د ممبئی په نندارتون کې د افغانستان د محصولاتو به مخینه هر کله یوازې د لومړی ورځې د تړونو ارزښت 2.5 میلیون ډالر ته ورسید. د روزي ګذشته مو استقبال د شعبې د استراتیجی تجاری هندي داشته و د دلیل یې هم مرغوبیت محصولات زراعتی افغانستان است. بازده بسیار وسیع صورت گرفت، قرارداد بسیار خوب صورت گرفت. که څه هم وړاندوینه دا وه چې په ممبئی کې د افغانستان د کرنیزو محصولاتو د دو ورځنۍ نندارتون تر پایه به د تړونو ارزښت 1.5 میلیون ډالر ته ورسیږي. در روز نخست نمایشگاه استقبال خوبی از سوی تاجران و شرکت ها و کمپانی های زراعتی هندوستان صورت گرفته تا فعلا ارزش 32 میلیون دلار تاجران و شرکت ها و کمپانی های محصولات زراعتی افغانستان در این نمایشگاه حضور داره، قراردادها را بسته و انتظار میره تا ختم در روز دوم نمایشگاه ارزش قراردادهای ما به حدود 50 میلیون دلار برسه. بیشترین فروشات هنگ، نباتات طبی، میوه‌های خشک، میوه‌های تازه، زعفران و عسل افغانستان داشته که توجه تاجران و شرکت‌های هندی را جلب کرده و این نمایشگاه در قسمت بازاریابی و فروش محصولات زراعتی افغانستان فوق‌العاده مهم است و پیش‌بینی میشه که به ارزش 50 میلیون دلار قراردادهای محصولات زراعتی افغانستان با تاجران و شرکت‌های هندی امضا شد. ده هغه په خبره هندي سوداګر تر ډیره د افغانستان محصولات د دې لپاره په خوي چې ښه کیفیت لري. موږ ته راولې دي دا په ممبئی کې ته شو د موږ په دا کې موږ زیره دا او امجوشي انځر کشمشتون شکر پارا ټول شامل ته راولې دي. ان شاء الله موږ ته خلک راځي دا په سره بلینکو دا په سره کاروبار کوو. په دې سره اټکل کېږي چې افغان سوداګر به د دې نندارتون تر پایه یا د نن ورځې تر پایه د 50 میلیون ډالرو په ارزښت تړونونه ترلاسه کړي. میوه اوس انځر دي، زموږ ښه انځر دي، مطلب نور خلک یې راستي بل ملکو ته یې نور د مخه راستول، اوس یې موږ خپله راوړو. نو هندوستان کې هم خلک ډېر خوښي، هم ښه انځر لرو، هم ښه کشمش لرو، هم ښه اوجوش لرو، هم ښه تورې لرو، د ممبئی په نندارتون کې چې پرون پرانستل شو د افغانستان محصولات په 50 غرفو کې نندارې ته وړاندې شوي دي.